اسوک پوئی نا نور سوک دی باہر تک دی پہ اعتراض کواچ خبر ہو پا یو چاکی دا نو مسجد اللہ دی ولی ومن ازلمو ممم منا مسجد اللہ بیت المقدسی بن کرے دے ممم منا مسجد اللہ بیت اللہ بن کرے تا مساجد اللہ دی ویلی ویل آیت العلوم پی کل مانع و پی کل مسجدین و خصوص سببی لا یمنا دکی نازل لے که دکی نازل لے نو هر تفسیر چی گوئی مدقا سوی کشاب گوری که بلز گوری او ایدا زکی کی خودو یواز را جمعات بندائی هر جمعات سو بندائی خبرکم بلز را توقو هم جمعات جو پر اصرا کیو پولیس را با مای جمعات کن مای غٹ ظالم ها جمعات دی بند که خدای جی خوار کن جمعات دی بند کن دی پوشن سیل وکن خوی بند دا مسئلہ یاد درخه جمعات په کوم ځای کې جوړه پخپل کور پخپل پټی کې پخپل ځای کې نشي په فرض کې ولا کوم ځای کې ته جمعات نه جوړي ها لاور خدا خیر مې داسې چې فرض کوم جمعات په سرکاري لار کې نور میدان ته به هم نه جوړي خلق الله لري ولا څنګه ها ته چې ما په بل ځای جمعات وکړ حکومت ځای ته وره ما سره جمعات وکړ نه ځای لور جمعات جوړه نه پخپل ځمکه کې به جوړي ها او بیا پک امام بخاری پا مباحات و کم جو رجی مباحات مانی خوش میری دی مرز نکرا غٹلار دا نقصان نکرا بدے کی وزان لباب تی خواب دا سی بنا کچی بس جمعات جوڑا مواز اکی جوڑا وا اپرا بزمان کی جوڑا جمعات گول زالیم تو کو جمعات پڑا دی خبر اپوئے گئے یہ جمعاتو مورا ماوران کڑے ہوتا ہے مان نیران گئے حکومتوں نے خواستی خبر ہو مولانا عبدالرحیم سے وہ مرحوم چھو ناغا پیخور کے بہت اشار تخوص کری تاس پیخور تلاس سے او صدر پر پر آورے پر سوری والی اندغا دیکھی ہو دیکھی جمعاتو سب لیتے نزدی صدق بطنگ وہ سبو جمعات جو شیو بعض خبی جمعات کو رانو لے گوری جمعات جو رانو جمعات رانو نو آل تو استاس کو لائے سرکن زر انتاس گلی دن دیرے گانے یو خلق حیران سو حکومت رانو لاول د جمعه نه جوړول د اسفقر شي او استاسو دا ولې دا حکومت یې تاسو نه لا تاسو نه متول تاسو نه کوی استاسو هم یاد لري د دې وجه ته نه یو جمعه د راځي خبر واره شو جمعه جوړ په خپل اسمت کې به جوړې په مناسبت کې به جوړې په داس مت چې هغه ته خلکو تکلیف نه وي ګوره نو فقها او بیا بحثونه کوي اس بیا اعتراض کو چھے غٹ ظالم سو گئی جمعاتو نہ بند رہی بل یہ جنہی طرح بل اعتراض رہ دی ومن ازلمو غٹ ظالم ممن ذکر دار شان غٹ ظالم چھے ذکر بید اللہ پا حکام من نصیحات و خوشی ہے دے داری نمخ رہے بل زیر من آزا پا من اتنی طرح اللہ قذیبان پا اللہ درود ہو رہے دیا رب ہون ازلم من خوشی بید اللہ تکذیب کئی کلی غٹ ظالم دا دے رتون غٹ دا دے کلوائی دانے لا بل دے کلوائی دا بل دے اعتراض پوه شو نو جوابونه داري چې هر ځای کې بخپل خپل د دې من سره ورسو شو سیلای نو په مانعینو کې ظالم څوک دی جماعتونه چې بند دی او چاته چې نصيحت وشي پای کې غد ظالم څوک دی الله پاک نصيحت والا بند دی په هر ځای کې په تخصیصات کې پدی خلقو کې دا پدی خلقو کې دا پدی خلقو او دان کے رشی مقصد تین مبالغہ پی تحدیدی غد ظالم دے دے پر خلق ہوئی رہی دا سرے بند ہے یہ اس طرح کی حسن مجھتا اللہ نم پکی آچھی دے یہ جغران کی درشن تی او یہ جماعت تا مانسو تا خلق نہ پکی دی البت جماعت تا با سکھ نہ بند دے خوا جماعت کی سکھ راہیں نہ کرے جماعت تا مانسو رہ دی نہ بند دائی بنو گرے دائی درستان رہے ٹھیک دا تا حق دا دے جدا جنت آباد کے تے روح کے اس تا حق دے جبت سے تک مسئلہ جا نماز وغیر دی نتے بندہ ہو لے شے قرآن سے نہیں شے بندہ ہو لے جو قید سے البت کہو کافر را جی جمعات وانے بل سکرین نبیہ بکی دے شے نو آو شان مرسا کشلی یو گرد لگو یو گرد شاہ سے اگر چمگا مرزائن دے جمعات نو باسائی او دغه سلام مشته چې پیغمبر خدا په خپل زمانه کې لکه پلان کې د جمعه ته پلان کې د جمعه ته ځو پلان کې کافر دی یو میر ویلا پور پسو و من ازلم من منع مساجد الله یذكر فيها اسمه ساعات خراب بیا و ما ورته وي و من ازلم
من من ابتغى الله كذبا او كذب بآياته خدای درو نو داسې چپ شو کأنما القيا في پمه الحجر خدای باندې شو نو غټ ظالم هوته چې په الله درو جوړه نه کدا سوفي جمعه کې خرابې پیدا کړي خبره په جمعه کې شروع جوړه یې نه و جمعه ته نه پرې تاسو په قاو دي کړی دي او حدیث کې یاد دره چې کم سره اوږه پیازو کړی جمعه ته و درځي من اکل من عاشر کی فلا يقربن مساجد نا سن جمعات تا بنا رہی حدیث دیکھ نشتا دقا شنش سن داری وزیر کی پکاو پکی نو تحقیقار کری یا سن اصحاب بی خیجی اغم بند دول پکار دی ابن حجر صدرانی وغیر دی لکا سوکا توائی اغم مئی جنی دسی او داغل دا مجیران آغیر اصحاب بی خیجی دسی او فال مریض دی اغن خلق نفرد کئی دسی پکی مشتا دی بہت تقدیر دامیاتا اولئک ما قال لهم دا کسان حقدار ندی دی مناسب ندی دی ان یدخلو ایدن نشی یا ودارا چی پا نفس الامر کو دا حق حاصل ندی نفس الامر کو خالد دن نشی دی یعنی حقدار ندی لیکن خوی الجل للفرس کتا خدا اس فی کنا ما قال لهم ندی مناسب ندی ندی مناسب دیسی دارا چی دیو تیرشی اعتراض کے دیشی دا بیت المقت جمعات تیس زمانہ کفار و قبضہ کرے عیسیان سلطان صلاح الدین ایوبی جو زمانہ پس ازاد کرے تقریبا اتیا کر لی پلاس کرا رہے انتا سو رہے ما ای مناسبت نشت دی لیاقت نشت دی دا دی مطلب نا چیزی پلاس کرا زیبا دو نمیل دائی پا قبضہ کتا لے رہے اس دا دی سر مناسبت نشت دی ای اطلوع درش الا خائفین مگر یہ دن کی رشانا مناسبت چیز مسلمانہ نے ہویا رہے جہاد و سروکی یا دا اللہ نے ہویا رہی اس جمعات کا ذنہ کے دل سنگ دی دا کافر امام ابو حنیفوی جمعات تتلیشی ہر جمعات تتلیشی بیت اللہ تم تتلیشی او دلتا چوئی تا سوئی نبا دنکی مائی پہالت دیاری کھو دنکی دیشی نیوی شی منہ دنکی نبا دنکی مائی پہالت دیاری کی دا پاکی آیات پر پاہم گوا او دسی بسی رازا کلا چی نبی کریم سلم وطن فتح کرو نتوائی خلق لان جمعات تتلیشی تام یاد دام یادوا چې دا نجران دی یمن خلق را جمعات تا هم دن نشیوی دی پیغم مصنف زمانه شاپیوی دا با منصور کن لایر پی ناسی چی دسی دیو مالک وی جمعات تے او چی جمعاتی دن نکی گی بانخا مالک وی جمعات تے دن نکی گی انو این نمشکو نجسون فالا خط مسلح سنگی دن نکی پلی تا جمعات نکی ہی جمعات بیر دن نکی شاپیوی مسجد حرام پی مدن نکوا انو خرم نکی دیشی او حنا په ټول ته په طریقې د زور او د قبضه یا د حج او عمرې لهم په دنیا خزو دي په اړه دنیا کې رسوایی ده شرمندګی ده په اخر کې د دې لپاره عذاب ده ولله المشتق والمغرب وزانم هر څه د الله دی نو ما قول ته ما سمت لته خیر کې دې ماته منځل خو پکې دې مې خپل کور کې مونږ کوي کار شوی یا تمهید دے نسختا تمهید دے نسختا بدلی کی وجہ دے طرف نا قبلہ دے طرف تا مدینہ دلار برو مدینہ دا صرف دے منز کی دا نو دے طرف مکہ دا و دے خواہی بیت المقدس دے دیغانے بدلی کی دی کرتا نیکا سن چلو شو وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُونَ دام دا اللہ دے دام دا تم دن دا بدے کس خدا دشتی چاوی دا پدے بلا مطنع کدن نرے میں پسکل چانا قبلہ و رکش چی قیدت اولتا شو سوز دقیو اللہ المشق والمغرب چاہی دا پا نفل موز کے در ندا نفل موز چکے اپا سوالی سوری اگر خار میں باہری نو ہر طرف دی مخفیل کے دیشی نو اللہ المشق دا نوافیل کے دا چاہی دا پا دعا کے دا دعا دے جری خدا یا بخی خدا یا بخی خدا یا بخی دعا کے شاید جاسو بادشاہ مرد و جنازی پر جی خستو سکر دیتا مونن رو اللہ المشق والمغرب انو دا تول خبری پا دی مقام کے شتے او متعلق کوا دا تول مقام کے شتے اگل پی صلاة المصافر و تطوی اللہ راحل نظلت کی قومین عمیر علی مقیدلا پی غضل کنتو بیفصلو الجنوب و شمال پر مصفحو او من ناسی من قال اتوتیت من یسخ الخبرتی و تنزیل المعبود سو دسی وی من دا تول خبری پا کدر نکوا کیلش اینما تولو پا کم دیتی تاسو تولیه کوئی مخ اڑا ہوئی پا
قسم وجه الله پدغه کی وجه او جهاد پدغه کی جهادی مرضی ده الله دی نو کو د وجه نه مراد اخلي څه مطلب جهاد یو خبره دي شو اکه د الله ذات اخلي نو بیا په دماغ علم سو وجه الله معنا علم كنايه عن علمه واطلاع الله التدين الله علم واطلاع ان الله واسع الفضل له فرق بين فضل له عليم به خلقه بافعاله ونياته اوس د پیغمبر خدا خلاف سکیده اوس بیا شرک تر خبره وقال اتخذ الله ولدا اوس دا پیغمبر دا الله ولا نشتی خدا په انشاء الله پښتو او د اتخاذ معنا ما دو کړي تاسو یې دي جوړولو ته اتخاذ وي ګرځولو ته اتخاذ وي چې جوړول شي نو بیا هغه دې کې اتخذتم العجل جوړم کسخه او اتخذتم سجرتم العجل الها لکه دلته داسې ترجمه کې نو جوړم کسخه نو البته سوې ګرځول الله بچي الله بشير اگر اتخاذ معنا مفقود دو بول شي غرزول وي مخلوق د الله لرا اولاد د الله لرا متبنا چورته وي يهوديان دي هغه او غير الله نصارا دي عيسى ابن الله مشرکان دي ملائک بنات الله دسي پس وي نعوذ بالله او اتخاذ مبارک دوار خبر کړی فلا يتعدى او يتعدى نیولی اللہ پاک نیولی دی اولاد دی یہ اولاد دی یہ ہوتا سمجھ یا مخلوق اولاد کے دے کل اولاد دے لا مخلوق نہ دے پلان کہے یہودی پلان کہے دے اولاد پشن دے سبحانہو اللہ لرب بل لہو ما فی السماعات بلکہ اللہ ثابت اشپا اسمان کی دی پر کل لہو قائدون تو اللہ پار پابدہ درے درائلی ہوئے خواہ ابدی او سماواتی سرور ہوئے لے او اذا قضا امران پا انما يقولو پینسن او بیا مخی ما دلیل ہوئی لئے متکلمی دلیل ستا مفرد تا دلیل ہوئی مفرد وی عالم دلیل دا اللہ پشتوالی باندی دلیل کی با سوچ کے حالات بے گولی اگر امتی جرہو باسی اکدا منتی قیانو باندی اگر دلیل ستا ہوئی چی اخوی مرکب تا دلیل شی سبحان مستر دی و سبح سبحانه نصبح سبحانه طاق دیوالا ملک فاقی دا اللہ یعنی اللہ دا دی صفاتونا منزح دی فعول کو بارد کی اللہ سنگو رکی دوالی دا مولود نسا شیخ دا کی گی نوچی اللہ اللہ درم نغنم دکین اللہ نحو لئی شکر دی او داگی نمہ کسی خواہشات اول اللہ دی منزح دی شمگر دی یا نمانتی خیال وجبہ کی دوالی دا مولود مز کی تکافو تماثل تکابو مانا اولاد محتاج وی والد تاکار خبر بس محتاج وی او تماثل دا دور حقیقت شریک وی نو کذا اللہ اولاد دے لیکن اللہ تا محتاج دے او کنم اے نا نسی محتاج نے دے نو والد سنگا شو اللہ تا محتاج دے اکو اے محتاج دے نو اللہ غیر محتاج شو او دے محتاج شو دے والد دے نسائی کمار کی تماثل کم دے سبحان اللہ لکھا او بیا بل لہو بلکی اللہ ثابت کی حقا چھ اسمان کی دی حقا چھ فرزمت کی دی اولا مصرے تملیق اللہ دا بے مالک دے نو دا مالک و دا مملوک امانس کی ولادت نئی دا مالک و دا مملوک امانس کی ولادت نئی چھ والد مالک شو ولدہم مالک شو دلتا و اللہ مالک و دی غیر مالک دا بکی دش دا خود اللہ مملوک نو بل لہو د دې وجهه سپېڅلې مسله په ګوره سوچ چې د خپل پلان یا د خپل دی مالک شي نه آزاد شي من مرکا زار ابن محرمه اعتق عليه زکه د ولی مو کې الله یې نشي ګیره دا مسله منافات دی نو الا یو ولد دې نشي او الله هم مملوک دی نو مملوک څه ولد شي نو دا خبره غلط شو اوس بیا وایي ما په سماعت اکثر مستعملي کې په بے عقلو کې او دلتا خساحات لا رحم سنو مادبا کسنو دنیلی نو مایو دا اللہ جلل شان تا گورا کنا دا اللہ دا انو یک پل آسلا دا دس دی لکا بی عقل چیز یا تول خلق بی عقل دی
کول شي او كل حاجه چې تاسو نسبت ولله ده قانتو له تابعدار الله نه کله ده الله اولاد دې تابعدار بنو ګوره اولاد ګوره نازبین وي نازبین دې جنه نو پلار په دې مکه وي کومه خو پلار راګ نه کوي ځکه چې وي نازبین وي نو او دا ټول تابعدار دې نازبین څوک نه وي خبره کوم شي ده الله تر څوک تا نازبین نشي چې بس سما په الله ناز دې ځکه هر څوک ماته وسنه وي ټول تابعدار نو مخکې ما کې خورو بیا عقل می غالب کړو په بیا عقل باندې دا الله لوی ته نشه دلته می خبره تابعدار وکړه نو ټول می تابعدار نو دلته الته می تغلیب وکړو د بیا عقل په عقل دلته می تغلیب وکړو د عقلان دغه چې عبادت عقل غواړي بدیع السماوات الارض ناشنا پیدا کونکے دا اسمان او دزمکے دے ابداعت توئی وی ایجاد دشے لا عن مادت ولا مدت اختراع الشے لا عن مات ولا پی زمان امستعملی کی پا مبادیو پا ما قلب باغی اول یہ شے جوڑے کن لگا دومر زمانے پیش نا زمانے پکن دی جیسے لے جوکو بس جوڑ لے کن لے دسوئی ابداعت صنعت ته جنې صنعت پلان کې شره او پلان کې را ما ده خوشته یو دې کدي ټول صنعت کډو بازوګان را وړه خپې را وړه صنعت دی ټول ارمانو دې مليو صنعت وي سوت په دا کول او تکوین چې وي څه کول هغه بد ځای یو حال قبل تا په زمانه کې ولاځي اوس د اسمان او زمره په مخ کې دخان دا دې خو ماده او تاسو نشي د مراد استخدامه طول مخلوق چې ټول مخلوق شنو په دې ټول مخلوق کې بای شي هغه د سره باندې شته نو بلی او سماوات او بدی په معنا د مبده ایجاد د اسمان مګر بلا مادي بودی مراد نه سړي د دې مخلوقات ایجاد ته بلا مادي مخکې مادي بودی کوم دی هغه دې چې بدعت په قسم لري ابن کثیر او بیا تفصیلات فلاق اسماعیل تعالت بہون و بیدہ شرعیہ کہ قولی تعالی قولی سلام پہ انکو دنی رہتون و کلو بیدہ زلالہ یہ در شریف ہے پہ دین کی وردن نکا دا بیدہ شریف او کلو بیدہ تی لغویہ کہ قول دنی نین حضرت عمر نعمت اللی بیدہ تو نعمت اللی حضرت خبیدہ تی نور سرائیہ شروع کو ہمیں شوال ہے نعمت اللی بیدہ تو سرائیہ کو مکشی ہوئے و بیا کوئی دا با جماعت کول همیشه والے کول دی تصویر دی کسینو دا بیدا تلا قسمین یو سل یو شپیتو ازدادی شو او بیا با تحقیقات کول شی تقسیم چه که نا پا یو عمر مشتاک کی بکے نو دا بیتر دی غیب دیدشت تلاحی و شریف و مسکی سمع سبت دی مائی مسمع دا بیدا تلا قسمانی مسمع دا بیدا زنک وطن کے خبر دائی بیداد خشی دے که خراب مای خب بطول خد خراب دو هر سخو خراب دی مالی لکشن سوچ میں ہو بتا سو پوشوی کنن لما بخبرو موتر خشی ندے لاری خشی ندے جازو نا خشی ندے دا کسی بیداد تے ویدہ خشی ندے ٹوپا کم خشی ندے دا کدار تم بیداد نمو خود دوئے نمو جا دین دے کچا سا ٹوپا کم دیندار شاو پر جادا سوچ نیمو دا تی دین خبر کا تی دین ماوئے نا چھ فرض دے واجب دے سنت دے مستحب دے کلمی دا سی ویلو چھ دا ذریعہ دا تقرب الاللہ دا کلمی پا دے سواب میلائی ویلی اکشان کے سوچ کوا ودی وطن کے بارے ملیان و طالبان دا سی خبری خیئی کا نا کل سوئی بیدات ناراوان ہے او نستر علی ستون چھ کم دین دا خدا فی ام سمانا کی نو بنا ستر غوگون خونو بیدات تے کنا نمه دا دین خدا نه دی لیکن دنیا مطلب کل ما شیطه ولی بس ما شیطه پاکی نه مطلب خبر لانا تو نو جایی نه بیدا تنتا تو بیت یا خون رو مانی رای دی او یا وطن نه جیسی کرا کرا داسی بای او کرا کرا وی اصل پاشیاو کی باحت بای نام یاد نه مخی مو خبر دی نو پاس سکی نو خوارا کس کل پاشیاو کی پا دی جن کی حضرائی باحت نه فلا دن لا تنسل کی باحت نه تو عبارت کو باحت تسو غلط کرتے اصل پاشیاو کی باحت تا تو دین کی خبرات تو دین لے کرتے تو عبارت کو باحت نہیں کرتے تو خبر نہیں کرتے
اصل پر عبادت کا توقیب تے توقیب پر ایک عبادت انہوں نے ایزان پورتا ہوا تو بعد کسان داسی نمگرے ہوندیوین کالا یو سوئی و کالا بل سوئی کالا یو بلات تے تو لاراولی حد سبا نکے او بیاتن بلات کے وزن بلات کو ما نکا چی دا فرطو گناہ وندوغا و بلات تے بس مخونا مون استعمالا ورطا سبکی پرطو گناہ او بوتان داسی نو ورطا سب بوتان پخوکا ہو جاتن بلات تے نو داسی پاکیزان پواکوا یو دین کی دن نکول من احدث فی امرنا حازا فی دیننا حازا کتے دا دین دے جمعات جو دمانی پچند ہوئے اکا دغا سینو نو بس غلط دے نمائی دادی اس غلط تبیر دے دا کل چوئے اکا توفت احلی دمان دے پاک چلے ہوئے کنن دین غلط دے داسی کبر کدر دے دین ہوئے دیش نمیران دے کنن دس پورشن لغت کی زان لے بیدارتی او دا خبر چاو پر دا سیم کسی میں تیوئے لے ما تی ابن حجر میں تیوئے لے روح علمانی بدر تیوئے ما شاہ مولانا شبیر احمد عثمانی بدر تیوئے ما مولانا مغمودی بدر تیوئے ما مولانا مفتی شفیع بدر تیوئے ما فرق ترک بلا خبر تکی اعتصام شاہ شاہ دیوی و تیر ملا پکی آنا واہ دا بدی پکار بران چی کلسی نے پوئے گندہ سے پکی بدی اس سماوات براس و اذا قضا امرن خلق فیصل دیو خبرو پری قضا فبارکی ریزی پڑیر ترجم مراد جی خود اتمام الشیع قول نو پیلن شیع پورا قول وینا یا پا عمل فینما یقول لہو کن ورطوی شا فس شی فس ورطوی شا شی اس پدیل مسئلہ کے بحث تے یادوی یو ظل بیابلسی نی ہر وقت چی بخبر کو دیوی چی بعض حضرات لکا احناف شو نور غلقم وی اللہ پر چکم شے پیدا کروین ورطوی کن و کم کن ازلی قدیم داری پر وضع اشیاء موجود شے نر اللہ عدد تے کن بعد وی نا کن وی نا دلتا بکی نور علماء دی موطلہ و دیر سنت مولا امر امر نشت دی ارادو کی نیاد دشی نو دمر ور موجود شی لکا سرے چی کن لفظ اکی موجودی گی نو بس کن پا یکون کن نیشوی لکا سنگی پا لگ وقت کن ادا کی ان دق بسی پا لگ گوندی لگا کی شیمو یوشین دا ارادہ دا اللہ دا اشارہ کریم خواہ ندی ملاحقت تاول سال انہ مو تمثیل حصول ما دا اللہ ازا پس خشور ہوتا بس بلا محلت آشی دا مشاہدش لکا یو معمور چی مطیعی دا خفل آمیر او آقا دا خفل آمیر خبر زر پذر پورا کئی دا تشبیش کو لابنو سکی دا سیو بیلی دا دو مسئلے شوی او بار وقتی چی کم خلق کوئی امر نشت دی مائی ولی نشتی امر امر چی کئی موجود تا کئی که معدوم تا معدوم تا امر کئی دیشی نو سنگ ویشی امر وشو اکا موجود تا تحصیل دا حاصل شو اگیر حوال چی کم خلق کوئی امر دی نو موجود دی نو بیا تحصیل ہے کہ میں موجود ہے پا علم کے ندے موجود خارج کے آغا شیج دا اللہ پا علم کے اتاو اشاہ بسشی بخبر پوشن دا صفحہ کے بارے چی تو دیکھ اختلافات تھی و بحث نو دیو گد دلائل دی بے سوک داسی ہوئے سوک داسی نیزد دے شو نو ہر وقت کی بامتا قشنی خبر رہی چی آیا اللہ کن ویلے کندے ویلے او کن کلام یادلی گو رہی چی فاقبال بایا لکا کن پا حادث دے نوش دے حدیث دے دیا ہوئی مائے دے کننا کلامی ازالی مراد دے نو پا دے من سلو پیزن دلائل دے بلی غاڑے ہوئی اس دا دی وجہ اس ہوئی چی دا ولی دا خلق ہوئی چی اللہ پاک ازان اللہ اولادی دے ولی وکا ان السبا بیزائی ہوئی روح علمانی ہوئی نو خلق ہوئی وجہ دعوی چی پا ترشیو کتابون کی لفظ دا اب موجود شیو تا سوچر تیم دی کسی گو رہی اور دا اصلی کی حالی کتاب کتابون عیسیٰ علیہ السلام وی اب را تنگیلی اب او اب فمانا دا علت علت او دا مؤثر نو پا دیلی حاصر اب شو امک کتا سنما اولی سوک دا چادش توالی یا دا زمین او ترقی سبب اگر اب ویلشی نو اب ورطا ویلش نو پا دیلی حاضر دی ولادت ترار اس بین نوائی کدا ولاد مارا ہمی لاللہ اولا پوششن اگر ممکن دی اگر دا بلوین ایغام دا خلاف موقع پیدا کئی شک شبه پیدا کئی دا بل پا مستکے دکش دا لارا بندکو چی بیا چی رفن سیر دا غلطے پیدا دشی کل کل دا سیور شا ولی اللہ سے بوئی پا ترشیو کی دا بلو کی لفظ دا ایبن مستعمل شو نحن ابنا اللہ او ایبن بوانا کل ایبن من محمود دلاؤ اللہ دا ایبن نمیستر یا دا ابن نمیستر
وقال الذين لا يعلمون مخي التوحيد ومسألة بحثتي اول شخم دي فبلا مسألة بحثكو فخبرت بوشو من قطحة التوحيد ودع قطحة لففي غمبريك ان ذكر بحث بوك دوال البرس المناسبت لدي لو لا يكلمنا الله شاء الله لفي غمبرك الخبرك ينوسي لكي شمين في غمبران كي يا من تقول ذاك ما في غمبر لو لا يكلمنا الله هل لا يكلمنا الله بالذات لك رسول صلى جيكي يا تري صلى جيكي او تأتينا آية يولي لذي بطي يونخا كارا كذلك مدقس قال الذي فكذلك قال لك بيا اخبر لخبر وكذلك بتأكبار او جواب ويلي وقسان شو مخيني مثل قولهم تشابهت قلوبهم مشابه زون لذي او داري بس كي پرو والي كي پعنات كي پتعنت كي دیم راندری آغیم راندری آغیم تعنت کئی تعنما بے تکلفات جوڑی علیکہ خبر کہ پیغمبر صادر شو اس پر کے دور دلائل تکلیف تھی قد بین آیات اکارکنی ما دلائل یہ قوم یقین فارد آ قوم کی یقین ساتھوں کی یہ اعتراض ہو کا شد اچھا یقین مینہ گا پر دلائل حدیث نہیں دلوا چاہتا ہو چاہتا یقین نہیں نوچہ یقین ہوتا حاصل نہیں بے دلائل سلپا ہوئی فیصلات کوئی نہیں نبیہ بشرقیت شروع کری شرقیت کوئی قال الحق حقا یقول الشیح ثابت ولی بلا مطاقل خلافا لے سوستا ہی پا دنیا کی دری ڈلی دلشی اس وئی ہے بنی یا وڈل سشتے خبر نہیں نو پا دیکھ پل خبر خبر یہ پا دیم خبر نہیں لاد بھی ہے پس سیدہ کوئی گا سشتے خبر نہیں خبر کوئی نہیں خبر پدې بل په دې کې نه کوي نه په خپل ځان پرې پوه نه کوي نه درې ابل ونا عندیا چې زما غوړه کوي په دې کې مزري اقوه کې کوي کوم اړ را غوړه په غلا کې غلا کوم اړ تر خیر تر خیر زما کار ابل وی عنادی هیڅ نشته دی هیڅ نشته دی هیڅ نشته دلته معنا موقنان دا معنا چې حقایق د شو په هیڅ خوشته کنه نو چې څو هیڅ نشته د صبح حق ان قوم يقولون قد جمس كي يعلم الحقائق علما ذا وثاقه لا ادري شبهته ولا عناده شيء اشياء من وارد لك ورشتي كنا نورشتي كنا زمك اشتي كنا سبن ادم اشتي كنا ايش نشتري نما ذا تقول قد ما فوق نما ذا بن قد ما فوق ما ذا بس باسكي يوزن هو خبر وين كنا يسوي تو ذا خبر شو ذا ايش ما يتوقع تسلي وركي إنا أرسلناك بشيرا ونذيرا يقينا من يقول لك خوش خبري وركونك أو يرونك فكي كم خلق بوي ولا تسألوا تانا فتبوس نجيك دي عن أصحاب الجحيم ذا جهان ذا كاتل وان جهانم تلاسو تاقو تبيخ كره اس فتار يسوع سارده كي خلق كي يكون خلق كي استعب كي سكار خلاش اس يو قرات فكداري ولا تسأل عن أصحاب الجحيم فتبوس مكواه او دیکی بیا اشاره چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبره کوله چې زمام ور پلار بسنګي ما فعل ابوي سجدين قبله ما فعلوا فتمنى ير وقال الشيري دوی دا یو قابل اعتماد نه اسی غلط شیخ راقي ما خبر نه سیوته دا پشت دی دا حدیث نه دا اثر معزل ضعیف الاسناد کله یو اوله خلاص شو اوس په دې مسله کې چاچ د کتابونو د عقاید ویری دی امام ابو حنیفه ته کوم کتاب چې موصول فقه اکبر په پاکي بابا د مسو کې شته او والد رسول ما تعال کفر او دا مسله زیوی مو سو بیا به نه وای دلته د خاوی قول پېش کړي د مولا لري د می حجر شاګر دی دا نه شامل دی عبادت نقل کړي مولانا شبیر احمد هم نقل کړي خو دا مسله چې په دې کې نستا عقیده نشته دی نہ پدی کستا عمل پیغمبر خدا مو تر مسلمانان بری کی کا پسو کہ مسلمان بری کی ہم او کن او بیا وئی قران وئی چھ پرت نقصان رسئی من جہنم تو وزی نو اس دار مو فلا دا مسلمان یو تو ہم بخلے بحث مک قبض الحق محدث دی الوی دی شکار شر حقی پاسے کی چھ متقدمین دے اس متاخر قائل اصلا یا هو اللہ بن نکلو او یا هغه په دې ملت ابراهيم زمان د فطرت تا نه وړه غلې نه زور دا وس لا پر شیخ شه دي سمامي غوندي په دې توحید هم کافي نو دا خبره ابن کثیر ویل تا
قرطبی یو کتاب ہے تذکرہ دی قرطبی اوغه خبرې کړې خو هغه قابل اعتماد دي. الذي المروي في حاد ابويه لسبيشن كتب السته ولا غيرها واسناده ضعيف وقد ذكرنا في الترتيب وسقي قرطبي ان الله احيا له ابويه حتى امنا به واجبنا عن قوله ان نبي واباك بنا من جواب في بيان سفر ما يسري تجمع بلار موسى سنجي استعمل في جهان من زمان دي لذي جواب ما كرده دي وده حديث قابل دي ما حدده ابن كثير كده ابن تيمية قلعا بأنستون دا غلم مالمي كي دا غير مسلمان دي دا مسلم رواية تسي بقولا و باہر تغزن قصة عباد ندي شيخ عبدالله قل مسلمانان دي وذالك فضل الله يتيم اشهد اللہ فضل لجو رسول ورق مقبله ونور قرده لیکن دل تروح لمانی سوئی کل الشیخ لگن وقال لمنسوطی لم اتحاد الاسر الاخری ویدا پا کفار پر دی والذی ادین اللہ تعالی بی آخبر اللہ اللہ تعبیم پاگی انہما ماتا موحیدی دی پیزن زمان دا کفر پر لیکن موحیدو افضل محول شی کلام دا ابو حنیفہ یعنی کاتر ہوئی پر زمان دا کفر کی ان صح لو وصحيح بل اكاد اقول انهما افضل من القاري ودرين زيام المرتد قسم لمولى القاري غره او دا غره اضراب المقر قدام مساله شير لو فكان انت ايش قريما سن ديني مساله موقوفه ده الدنيا فاس يخبر ده وما كر لا تاسك نو تفصيلات في كتابونه تقومي ولن ترجع عنك اليهود والنصارى نخوش على تيجي نرازي كستانا يهود نصارى حتى تتعمل حتى كتابيش ده ملت تدي فدي بي خوش على كم فدي فايس نخوش على او ده ملت ترجمة كي ملت اصل كي لكلو فوي ام دلتو ام لاتو طريق ومول او مسلوق بيا نقل شو ده شريط بنيادي مسلوطة اصول الشرائط او داول په نمبر خدا باندې ملکونه کوم ملت وي دشي او هغه چې اعتقادات پاکي په نمبر مختلف نه دي ټول ته ملت وي دشي او دین چې کوم دي د سره مراد ته په حمل کې لیکن زمانه په لحاظ سره دین شو د لیکو په لحاظ سره ملت شو او کله کله دین فروع هم وي او د دین اضافه الله تم کې دشي او دین زیاد او عمر تم کې دي او د ملت پیغمبر ته کې دي شي یو یو تل شي او بیا راځي شریعت په اصل کې ګذرته وای او په استلا کې احکام جزئیات او تعلق شي د جن او د اخر سره دي تسوي د شریعت او کله کله په اصول کې مستعمل دي ملت اصول ته وای بنیادی مسله ته وای او شریعت او جزئیات توي او دین کله اصول توي له شي او کله پروتوي له شي او دین یو یو کوم څه کوي له شي او ملت په پیغمبر ته ملت ابراهيم وایا ملت زيد نشي ویلي بیا اعتراض کوي چې البته دیو ملت ته کړه دیو غزان له ملت ته دا غزان له بنیا دی ځان حتا تتبع ملته ولویلي و زکا لا بلانسو سمیز دی کنه او بلدار چې دواړه په کوپر کې جمع دي یو ملت شو ابن کثیر وایي فقها یو خبره کوي الکفر ملت واحد وقد استند کثیر الفقهاء حتى تبع و ملت سوی ابد ملت علی کوپر ملت کوفر ملت واحد دي تکفا زکا ملت هم خدا ګوره حدیث نه زما خبره بل خبر کوم وی پیغمبر خدا فرمایا الکفر پیغمبر نه ویل ښه دا اسی فقها او جزینه په کوي چې الکفر ملت واحده حدیث نه لري خبره په اوسني زمانه ته ځکه چې بعض خلک حدیث وي نو حدیث نه قل ان هدى الله هو الهدى ويقول لك الله حق هدايت هدايت الله اسلام دقه هدايت نو حاضر سن سمطلب ما سوا طول گمراهی دا ما سوا طول گمراهی دا ولی اتفاق احوام قسم میکتائبه شوی
د خواهشات د دوی مخکې وته دین وي اوس په واقعات کې دین نه لري دا خود جوړ کړی دی بعد الذي جاء من پس من ثلاثه علم منا وحي ما له الله ولي استا فرض الله طرفنا ولي فاذا فهم کې ولا يسن بچ کو بیا اعتراض کوا چې ان خلاصي په امور احتمالي کې دي چې پیغمبر ته دي زين دي ویلي مې فرض د محارات ان کان الرحمن ولدن فرض تک ته دي شوي په یو کې پتو پدې شوکاری او بلغه بره کوي ام خطرناکه کوي اگر دا دا چې سره یقینا پوه شو بیا اخفا دی خوا کوي نه یقینا دا غره پر آزاد دي هر څه چې پوه قرآن دا دی حدیث دا دی او دې اخفا دی خوا کوي نه دا غره پر خبر خطرناکه الذي آتيناه الكتاب اتم حق تلاوته آج هان جوړ کې کتاب کتاب په لې کتاب یا دا مسلمانان ته مسلمانان ته مسلمانان ته مراد دي په خبر پوه شو سوق صحابه پیغمبر ته مراد سوق تیرشی پیغمبران ته مراد یتلو له لولی کتاب درا په حق الاسطوبه یا تلو تلاوت نه تلوان تابیداری کې د کتاب په حق تلاوت ما څنګه چې حق الاسطوبه دقت سي تابیداری کوي او دا کسان مو باندې سوق چې کافر شپې کتاب باندې تحریف کوي کفر کوي دا کسان نقصان یاندي ابن کثیر بیا نقل کوي په دې وخت کې دا حق الاسطوبه سمت تلاوت ابن مسعود أن يحل حلاله ويحرم حرامه ويقرأ كما أنزله الله دا حلال حلال أو حرام حرام أو ليس إن شاء الله لقري وكلام نقول لي أو كم ترجمة لقري لأجل أخوة الإخوة يتقول مشينا لغير تأويلي بيد عباس يحل حلاله ويحرم حرامه ولا يفرقونه عن موالي بيان قلبي حسن بس يعمل بمحكمه ويؤمن به بمتساب يكيونا شكما خبرك مشتباشي إلى عالمهم عالم توصفاري لا حق تلاوات فخبر فوشوين دا المسألة شوي شد ذيت الجمع دا لا نعبد السطور دي وقد استل كثير الفقهاء يقول حتى تهت الآيس وبرمتا كفر كله من لذن واحدة دذي وجنا حناب وي كاتر دكاترنا ملاس وراشي اگر چې یو حدیث باندې بحث شته چې دو ملتونو خاوندار د دو ملتونو خاوندار دی باندې میراث نشي اخیستی او حنا په غوسته شي او نه غوسته یو کفر ټول ملت واحد دی چې ملت واحد دی خبر خلاص شو یا بنی اسرائیل اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم اصل نسل اسرائیل او مخيمي اسرائيلي يا يعقوب ودوي لك اسرائيل كي وعبد الله ودا خدای بندا دای ترجمه ده کنه اے دا هغه چا بچو چا دا خدای بندا ده نو پدې کې پټوي تاسو د خدای بندګي وکړي او اوس کرو یاد کړئ به ذکر او شکر او نعمتي التي انعمت بها التي انعمت بذكر ولا شيء بل چا شي بیا بده حسب کوي او تکرار دی ولې کو دریم دل دی ولې ویلې تاکید د پار به زوی وای چې مخکی او خبر راشي نه ده سوی مدعا او دلایل نه پسی راشي نه ده سوی نتیجه دا ټول خبر نتیجه خلاص شو انی فضلتم العالمین واتقوا یوما ویل به راوړنا لا تجزی فیه جمله صفت واقع شي نه عیب پکې جزا به نشي ورکول په دې کې نفس ته بل نفس نه حس او نشي قبل دغه نه بدن او نشي غصب پر ورکړ سپارش او نه دی مدد کیږي شي دا اسکارا کئی دوباره ویلی تو اسطح اشاره کئی چه دا تول خبر مقصد دے دا پارو و از ابتلاع ابراهیم ربه بی کلمات فتا فاتمهن اس دا ابراهیم علیہ السلام قصہ بدلو خبر از دشت بری سرو سر خبر ظاہر کے بدلو کہ تن نشین پاتم پا واقعاتو کہ اول بیار ازو رنگ بدل شو قصہ بدل شو ابراهيم عليه السلام چې دا اوچته مرتبه ميلاوشين فسو په معنی د احکام الهيو نه کتا سو چې موږ اوچته مرتبه حاصل شي نو په دې لحاظ سره بس کیږي تاسو هم د الله احکام منئ په خبره پوښ یا په هر خبرې او غلط عقيدي مساتې چا په ګرا وي چې خامہ خدمه او خبرې منئ دا یو ایو منئ کنه ابراهيم السلام نه منئ
او د ابتلا معنا امتحان او امتحان سره ما تاسو معلوم نه دي امتحان کو الله ته معلوم دي څنګه امتلا او ته نو معاملې د امتحان دا ګران خبري مکلف کا گویا کی امتحان تیو شنو اصل کی اختبار تا ہوئی مولاتا تکلیف و معامل اختبار کوئی بیزائی دیو کتلا نغو التکلیف بالعمر الشاق یو سلے مکلف قول فگران خبر بائی نوچی کم سلیت حالات معلوم نوی دی مکلف تا ناغذا مکلف ببارک امتحان کئی او چاہتا جی معلوم تی امتحان نشتا دی اگو یا التکلیف بالعمر الشاق لیکن مقام پر سلو التکلیف بالاختبار اختبار دنی جنا نمعامل دا اختبار کلماتو ایلی کلمی جمعنا کلمات ستاوی اصل دمانای اللفظ الوقت تاستی یا لیکن الکلماتو لفظن وزعال معنان مفردن مو لفظن مفردن لیکن استعمالی کی پا جملو بی هم وکلمتن بها کلام قد یؤمر کل کلمین اخلی سوپ پکوئی لس شئیم پینزر پا بدن کی دی او پینزر پا مخ کی او پا سر کی دی پا سر کی دی نکو اخت دی وو نو اخت نیم کا دسی خوارا تفریق یو پا کتا تفریق شو بیا چرا اکر شوی نو پوزی تا نو پوزی تا و بوا چوا استنشاق وکا رائے کاغا و دھرے کا خلی ترال مزمزا وکا برا پوشی خلا کنگار کا امی سواک استعمالا وکن امی سواک پکی بل شو مزمزا پکی بل شو دا استنشاق پکی بل شو او سلیب زنکو لگزان شو نبیا چی را کزی کن وغای دا لکونا کٹ کول دی لان دی باندی گورا دا ٹھول پکی دن نکو او اگل تاو جوٹے کے پاس وقص الشاری بی بریت کٹ کول دای پکی امی لی مالا پاتشی قص الشاری تقسمان دې ته تقسکو کیسه امام مالک رحمت الله علیه اختبا د فی اختبرته نل لري او که چا اخره ال مسله وکړه لا سزا ولا پکار ده تعظیم ولا پکار ده دا چاوی مالک او په حدیثو کې دوا دي اوح الشواری بمرا غل دي او قص الشواری بمرا غل دي دوا نه جزء الشواری بمرا غل دا دا لیکن درے امامان بیا بل سوئی ابو حنیفہ فارق توحائی ہوئی داگا مسلک چھ دے داگا دے احباد اخرائی دی اور توحائی ہوئی زمان ماما چھو اور نوچ شاگردان در شاپی چھو ماج دلیو اغیب اخت اخرائل نوچ اخرائل نمالمی دے امام شاپی مسلک ام خرائل اور دا احمد پر بارے کیلئی داگا شاگردان حرب و خلال با ہم دا خرائل احمد صلی اللہ علیہ سوگا غا طرف قولا کئی سوگا غورا کئی ندا بکش وقت قصو الشانی بیا لکشان تیزن تیزن وقتی چا تر جلالین موجودن جلالین براوارا ہوئی پا دی زیبان دی او دا کمالین حاشی بلود نسی لولی نیوتا عنفقا وی عنفقا دا دی پا در کولو اختلاف تشتے کنشتی سو کوئی میر کو خر او یوتا شید قین وی دا شید قین وی کول هم جلیسی بیا امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ حوالی ورکو الشامی دا مخند زین لری کول دکا چی آخوزی من تو جہا والدی ها دا زینو پکی بدن نکا لان دن نکا بیا پکی دا شامی نقل کوا دا طول بدن نوی اختر لری کول که دیشی حد سمر شیوی ما لد مشبهی المخنسی چی دا مخنس سر مشابهات نرازی دان پکی بو انور پدی گیر کیس بحثون شتره آغا و بیا کل تایی پکی ندیوی لکنا نبیا با رواڑے امام نووی رحمه اللہ نقل کئی دا قاضی عیازنا صفحی یوصل یوکم دیر شمرا او جلد اول لے دا پاکستان اندوستان شریدون کی چکم مسلم دے انفائے کی ہو رہا قد اختلف السلفو حل ذالک اللیحت حد املان باہر کی بحثون کون ویفا اللیحت جیرو دول والفرق ونقف الابتداء خن يختار كول وتقليم الاصبار وحلق العن نعمل عندي يختكت كول والاستطابط استنجاء كول وختان سنة كول دا نقل كي دل قول پیش كي اكرما يرواد كي عبد الله بن عباس
اغا خسائل ده اسلام چی دی اغا دیرش دی لس پا سوره برات کی دی التائبون العابدون الحامدون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والنهي عن المنكر والحافظون على درس آيات الله وبشروه لستي في أحزاب إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إلى آخره لستي في بلي سورة كي سيغيتا سورة المؤمنين سائل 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 يام سورة المؤمنين قد أتحرم يمكن فبرات كي التوبة والعبادة والسياحة والركوع والسجود والامر بالمعروف والنهي عن المنكر والحفظ لحدود الله او ايمان مستفاد يا فاعذاك اسلام ايمان قنوت صدق صبر خشوع تصدق صيام حفظ الحدود والذكر فمؤمن كي ايمان خشوع اعراض لغوي زكاه حفظ الحدود الا الازواج علماء دري دوادي خيال ساتل امانت خيال ساتل دعا تمانز خيال ساتل دعا فلي پوشوي پشمیر کی دیرش تی اگر که تکرار پکرایا شن تغایر زیادی تبکنی تغایر ریتی باری پکشتے دغم پکی ویلا شن چاہی دکتا دی اصو کوئی نا دانی دا آیاتونو که چکم دا غلی کنی پدی آیاتونو چرا دی داتی مراد اصو کوئی نا نور اشیالی دستورن دا اللہ و یووالی دا تل سورا سومین تل سنتول پا بلاوالی کی اوور تا غرزدل زفح دا ولاد وطن پر خودل دا تولی خبر سوکوی دی آیتونی که امامتی بکے مشاری بیت اللہ بپا کے بنیادون دا بیت اللہ بوچھتے اسلام وقیل وقیلہ تیتو الفقیدن نکے لیش فا اتم هننا رب رکر مقالوی لی اللہ پا ان جالک الناس اماما تا کرون خلقوں پارا امام ایلو تا امامتی میرا فا دے پوش امامتی تو رسان کارنے لیکن بس ساتھ دوار سبیلہی زبر اس امام کو ایمان تبارک لیکی الاسم للقدوتی پیشوا الَّذِي يُعْتَمُ بِهِ جِبَارَ بَسِ لَاگْلَشِ وَمِنُو قِلِ خِغَيْتِ الْبِرَا امامو دا دیوال جو جوڑے کنا او دسی تاو باسا آغا دنیا پورے جیتا سوئی امام اگم پیشوا دے کنا دیوال پورے پدی ترکو ہے پدی نیر دسی اخ پدی خواب لے اودردن علا فعال او بازی وطا آلوی او بیا مالکین دا منجد پا حوالا امام مذاکر تا هم وئی مؤنس تا هم وئی خزی تا هم وئی سڑی تا هم وئی او بیا کدی کتل امامت دو قسم لے شامی روا روا دو قسم امامتی دا یو خاص امامتی دا تا محل دے یو عام امامتی دا والمسلمین لا بد من امام ناغیت من امام ویلشی خوش امام پیشوا مقتدات ویلشی اکر بیا بخاری کتلا باب الجاہلیت باب کی جاہلیت مسئلے حضرت ابو بکر صدیق راہ ہیں پیو زیمان مالتو او خطو نم دا غیر زینب دے آغی دا منق تکرج دا حج کوما و خبر بنکو حج بکوما و خبر بنکو او بس اید پر بوز گو یا خطو تکرج خبر بنکو وی دی منق تکرج دا حج بکوما و خبر خبر وکا دا پا اسلام کی نشتی دی دا دا جاہلیت خبر زمان بحث دا جاہلیت سرم دا قضی ہو بس پر شو خج خطوی تو سوکی عرب یم نو عرب قول کم عربی نو قریشی مکنہ پدے پوشی پلان کیما خا سوک دے ابو بکر خا حضرت ابو بکر کوئی دخوڑی تپوس کوئی انکی لسا اوہ دخوڑی تپوس کوئی خضروی یا امیر المؤمین اذا کم دین جی راغ را دے امیر پی روان دو کنا دا بدا کم وقت پوری پا خبال حالت بھی یہ سو پوری چی امامان خیل سو پوری چی امامان خضروی پوری چی امامان ستا ہوئی سو پوری چی امامان ستا استا پکلی کی دې خلق شته چې هغه په سلی کې او خلق په اعتماد کوي او دغه ته امام امام په هر کلی کې چې کوم خلق مشران وي د خلق په سلی کې خلق په اعتماد دی هغه تاسو ویل شي امام په سی امام دی نو مشران دغه ائمه دی مقتدا ګان
پیشوایا دنگ بودن کی امام ستا ہوئی پر ظاہر کہ حدن نمک کے ولائی کہنا وہ واقعات کے روس تو ولائی چھے مقتدیان پس خوش آئی اقبقوما او چھے مخی امام کی نہیں چلو تو مقتدیان کے سیب دا بنکے او دا بکے دا بنکے او دا بکے او دا اسی بلا شوی او دیم سو کی خوار مجبوری سو کی رئی موتی نکی سر تو بزی خودی نبزی بل زیتا نو بزی نبزی بل زیتا نو بزی نبزی بل زیتا نو صبر کئی نو امام بئی نو ما نو ماتی کری دی خان او وہ سب وزی امام امام پا کراچے کی امام نو چلال ما نو کراچے والا چی انو یو سورا دی تیرے شوئے نو یو ظلال ما میں المراغ لے دی دوڑے خو امین او سو پاتے نو او سلی رای مقتدی ملی نو ماتی مولی سید جی ابھی تک اذان بھی نہیں ہوئی او سا پوری بانگ ملدشے میں آو جی بلکل تین زمین تکیر شیوی خو بانگ ملدشے پوٹ کن دیتے راو سن پروسن کو ماغ اگزان نانگا رکو دوڑے چی مو پڑھلا اور آلب جو مات تلا مانزو ٹیم شو مونز بوش علا ککیے نہیں تاسو ز ایمان مقرق رہے مکتا تاسو مؤذین ولی نا دیکا کدا خبر کئی ورو دا ازان دشیو دا تپوسی کئی ورو اگر تاولو دا تچائی دا خبر تاولو ما خوز تپوس کئی نا متاولو ویرا خبر تیو رضا تیو ما گر چل کئی ورو مخینا علا کانو تمی سبقونو شروع کرو ترجمی من کو جو سبقونو ویرو دا خلق پدی خوش آدی گی بس سویچی امام خمدا کا پکار لے نیو خودش امام پکار لے دستر جمعی را دکئی سبقونو تاولو بند سکو ولی سید د جینی پر از رازا د جینی دل کوا باقی که کم دیکی گره پتا دن پا وادی نشیزا جو خلا در سو ایمان واتی می دست شو داد یو آخر پر شیر کردی باہندہ کی امام والتا خودش امام جو دری سلو مقتدیان نیو کلا بدلتا ہوا جو ہم یاشی پر سواد کیوا امام ہوا کراچی کو امام ہوا پر کوری کو والی جو سیال تلی دیگلیو امام ہوا اشنگلو کلالا مو امام شو یو کاکا واللہ دیو بخی عبدالرحمن بابا نیو نما توائی یو سورہ جی پس پولی سے جی چی دا پخانی خم ملیانو کو دا اس سنی نئے ولی یو پخان دسی ہون دسی منگوش کینے ما یا خیالی ہے چی تاسو زم ملیارا اس دے وزا پولیس مزی امام نکر تاسو دم امام پشکر نزان امام گو رہی او زخ ملا پشکر نگو ما یا زمان خبرت بول گئی تاسو زمان خبرت بول گئی تاسو زان خوی خبری کوئی یو راپور کسی بابا تو دا بیوری گیلی اپل تو یو ترے راپور کسی و زائی راپور کسی یا ما خود اسی نمو ایلی دو کاری میں ہمارک اسم مرمان مقتدیانی زما پا مسلک روانی زی جو تسیم آبا کئی انشاءاللہ اور رازی ما سر ستری مشی و کار وقتی یا پخیر دوی خوشحال دوی خوشحال دوی کلی ملاقان امام کردم پینزل اسکاری ممدی کلی ما وقتوی چی امام لارا ما لاول نوز پیسلم ما امام کوئی آو په جمعات کې به ورستاس خبر نه چلی ښه په جمعات کې بیا زما غم نه یا به د اسم رسول ته پوس کو دا وایي چې پلان یې کول دا زه نه منم ما ته ودا نه وایي خج تقریبا بل تر اوسې کې یوازې باندې اوسې کې دا به تنظیم کوی خو راځو ټول او دې به کو دا زه نه غواړم پنځه سر نه کوم ښه دا په بل څه خج ستاسو ته دې درنه په کوم خاله کې تاسو بخپل خپلوانی زما بخپل دوستان تاسو بخپل دا سلوس د مامون د امام له وکړي چې له کومه کې کوم ځای څخه مخکې تاسو را پسی د مامون د کار دی د باندې یو ما نه جوړه خو باندې ما په جنې خو خو د باندې کې دای چې لخت بل تاسو سابي غټه بوده د سوق بازار ته ځي استاد موږ به ډېر راو موږ به خپل راو نه دا به سم کوله په دې پوښتنه د سبا غواړی ما یې زپ غواړم نه نه عزت خو غواړی خو سبا غواړی ما مال سره کوي ما نه منه قدر کوي زه چې کور جوړې ته ځان شم کولای شم کور نه جوړې راځي او زه راځم زه په فخر کور کې په خو ما کنه په خو د خې په خو په بلی په خو از ما کار دی تاسو خپل کار کوي زه خپل خلاص شو په خبره پوه شو دا امام دې نه کوي خو بیا هم د امام چې ته وادم دی استاد په ضروري به کوي احتیاجي به کوي ګور خپل کې استاد چې ته بدل چر کې ته بدل کې اشی نه کوي بس په زه یو دین دې بلتا او دې نه بل دې بلتا او دا کله یو سو کنه دا امامتی نا امامتی هم سبا در اتوائی زبال مولا نقیب احمد یو آرین دا خبرو کم گف اخون دا اخون سیتا نا اخون ستا ہوئی اگر ما پوکو خیبر یو شیدی ما تحت خیبر بل شیدی
د خیبر لدی خوا چې راکوته شي امام سره ته خون څه ته وایي چې په جومات کې ناستې لوټي راغونډی او بیا دا کار کوي او دا کار کوي ویخرج فی السکت ویقول نسائی یا خورک یا مورک یا ترورک کله کې شونې رک ولا یخرج المسجد الا بضرب الکوتک او بالموت په جومات نه وځي مګر یو څه په کوتک ووهي یا مړ شي اعتراض به وایي چې مسواک په کافرۍ نه کړی یا امان کوټ نه هلته خو امام خو په جومات کې راخلی تاسو یې جومات نه وځي هغه یې شاذ دی په جومات کې خشی لا يخرج المسجد الا بضرب الکوتک او بالموت بالتالي او ما طوف انت شيء دخي برناخو انت ذا خن لي قدر انا افغانستان كي دلتا في قدر ليش تي نبار تقضى الامام حالت دي امام ستوي تيشوا مغز سب تيشوا مغز امام دقي طوي بس فوي نورا غالي اصل وغال دي بيا بكي داشة دا بل بيا جنگو يا موليسي بلي نون خوال دي بيا چاچو بي امام شو تا امامتي خنده درزي كن درزي امامتي خنده درزي سكت مدي خنده درزي اې دغه لوړ د ستون ته خاله کله یو ته خاله په بل خبر کیږي د ته بم خان دی د ته بم خان دی د ته بم د ټول ته خان دی د امام وچ امام ته خان دی د امام څه قدر دی هیڅ قدر نشته کافه حمزه که خلګه نه غافو حمزه مسلې تر څو پوز دغه مسلې بدالي نه ځکه ها دا په کې اسی خوشو وإن كان شامل النبي والخليفة والمستلد بل كل ما يقضى به بشيئين ولو باطن اگر كباتي ونطول تا امام ويلشي سوئي تا امام ويلشي خزي تا امام ويلشي چه خلد پیشواشو خلد پیشواشو دچا امام ويلشي رسوشي دچا بچه کم ده بلشي بنگال تلق دچا امامان سوق دي اغا پلان کرده و دچا پلان کرده دوال خزو کلب سرعي و کلب فاسق و کلب فاجوري امام اصل کی پیشوا مقتدا ته وی چې پیشوا مقتدا یو څوک دی چې پیشوا مقتدا بل څوک دی قال ان ویل الله موسی علیہ السلام دغه ابراهیم علیہ السلام ولذکی او اگر زوا د نسل زمانہ دا موږ کی اتب کې بچا مانی پکا اګه ته اتب مجنو دې یادی نه مای اګه چی سی اغه اضافت لفظی نه ده کوم لفظی اضافت دی اضافت تعبیر دی معمول تا دا په حکم کې سړي دی بل ځان دی جاعلک و جاعل ذرتی دا اعتراض وکړه چې الک عاتب بد یو و یو کی د بل و یو کی په معمول څنګه شي عاتب چې خو د یو قائل نو انت الله و یو کی د بل ته پیغمبر نو اې دلته سوی عاتب تلقین اجعل من ذرتی اثر کی دا نه ده نه چې پاک معنی اجعل من ذريتي ذات بتلقيب نو دا حجو ابنو شو ومن ذريتي قال هو لا فق لا ينالو نرسيگي وعد زما ظالم تا نرسي وعد كلا كلا بكوا لا ينال عادي لا ينال اهدي الظالمين مش كلا فهمش تدي زما وعد الظالمين مش زي دوارم تكي سو شکیگان حضرات دعالو تو ده امامت قابل ابو بکر نده عمر نده عثمان نده ما اولی ایدی خوب خاصو غیر مسلمانانو حضرت علی مکی نا پیدا شئی مسلمان ده کنده کچی بنا بالی و مسلمان ده اندانو خودو دی کنده نو جوابو نشتی و ایگیبا غایت مالدو ان الظالم پی حال ظلم یادنو ولی مطلب ظالم چکم مکی ظالم تحین ده ظلم کی چې کوم وخت ابو بکر خلیفہ کېده نو وخت ظالم عمر ظالم دا خو هغه وخت خبر ده چې کوم وخت ظالم هغه مشر کېده نشته مسلمان مشر کافر نشي کېده یو خبر اوس د دین پس یو بل بحث کوي په دې وخت کې تفسیری دی ځای راوړو آج مجلس پیغمبري ظالم دی کافر دشي وای یا وہ کنا مرتکب ده کبیره هم ظالمی کنا ده پیغمبران ده پیغمبرین قبل سوی وای ظالمان نی مرتکب ده کبیر دی بی ظالم بالا که بی ظالمی نکلی کنا نمی امخ که تیار دی کنا خائنا این شیوی مخ که ویش که امران کولا شی کنا من دلتا بگیر آشکولا لیکن دلتا وی مراد متبادر ظلم نکو فرده فرده کامل و کرمو الظالمون نشتی فاعتلاتو چند دیار اسلام ده کبیرن قبل بی اسط محصوم دی دا پکی نشت دی
او نه پدې خبره چې فاسق د خلافت نه وي پدې کې منایا چې کافران نشي کېږي فاسق کېږي دا یو بل بحث دی چې په تفصيلات کوي کنه یو دا چې پیغمبران د کفر نه محفوظ دي ظالم نه کافر دویم که د امامت مسله چې په هند ظلم کې په هند کفر کې نشي کولای نو څوک دا توبه یې شنه ظالم نشي ویلې ثوابت ظالمانو سره دوشوی درائیم علاله چکا فاسق حقدار دا مشرعی دیو کل دی تا چکل فقوائی کتاب و عدمی القاضی تیادوی پاکی فاسق قاضی که دیش کنو نستاس و فقوائی فاسق که دیش وی قضا حاصلی گی دا شهادت ما او شهادت سو کولشی ناغا قضا هم کولشی او شهادت داغا که دیش دیگه چه قرآن اینجا کن فاسقون جنبین فتبین اسینه چه میمانا تحقیق ہوگا بے تحقیق ہے امامانا بعض وقت سلے پاسق و دروغم ہوئی بعض سلے پاسق ایک شرشوطا مالی بعض وقتی تا نکل دا پکیلی و دینا معلومی گی شرشی تو پا دیلہ حدر پاسق کی دیشی و پا کار ندے چی بے تحقیق ہوشی اکا وشو محق دار دعظم دے خو معذول ندے زمون کتابون ہوئی فرض که عادل لی و فاسق شوق نا حق دار دا عزل لی و معذول لی خلافا للشابی و اطبائی اقول معذول شد لیکن موئن لی معذول تو پتیل آسرا کی دیش نا سبا و عادل پتار دی نا کم سرے دی نا کم یو سلیمانی بحث که ایس نشتی یو تر نشتی اقام اقا فاسق تبا دی نسا ہوا کئی کنو نا دا پکی و مسئلی شوی نا دا کولی خبری پکی وشو دل توائی دا چې ما ته ویل حضرت ابو بکر وغیرہ دا و من کفر او ظلم ثم تاب وصل لا يسوى انتقل انه كافر او ظالم في لغته و عرف و شن وصل دا ظالم او کافر نو يقولو یو زمانه و تیر شوی دا سپور شوی کنه خبر کوم تاسو به خبرو من خپکه کی خبرنه مولانا مودودی په بار کې وای په خاپو خیر نه و یی کنه په خیر نه و نو مې د عمر فاروق په ایمان هم نو نسل کې دا جوابونه دي دا صلات دي هنا خلق صلات لكي ناش ناقش او بياوه مولانا دي كم دي دا بل مولانا چه استاسوه يا مرسماوه مولانا بدل سيوه پا اصل كسي کو نو بيا نو اس خونه دي کل نو استاسوه بيا مولانا ولو هي نداوس دلائل دي کل داسي ويا کل داسي ويا کل دا ويا کل دا ويا دلائل دي خلق استاسي سوچ الظلم وخلی کفرو فيه تابع و اصلها نو علتا سوتوشي اس آقشان تارشان دي دا دا خلقو اسی تاسو پواکر والغارم اچی خامخا سان پواکر و ایجعل للویت مصابتا لنناسی و امنا حقا تیم یاد کا چوکا دون بیت اللہ شریف مصابت بیت اللہ تا بیت کوٹے تا وی بیت ملتا کوٹے ال دا چلی کن داخل چی مراتی نقصر دقا یو بیت دی دیتا وی عالم بالغلبا عالم مصابتا لناسی لغت تھی مصابا یسوب رجوع زیارت گاہ دخل کو لغت شو شرع شو سواب گاہ دخل کو پدی کہ سواب میلا لیکن حج عمرت ہے توافونہ کے نصابتا میلا شو یا زیارت گاہ دے دے لغت پل آستر زید جمع زید فنا انکل و تخلق زی بخبلا کل داری امثال زی بعض خلق ہوتا زی کرنا بعض خلق ہوتا نزی لاغیم سال بعض خلق نزی آروزا لیکن حق دار دا دی دی اٹو جی پکی در نکا مز ثواب گا دے زید جمع دے زید ثواب دے او بیاوی مرجان یہ حق ویر یہ پکار دے چی خلق ہوتا زی کسوب نزی نزی نو لیکن حق دار خود دی دی کانا کسوب حج دا نزی نزی دی خلق ہاں دیو ما داران دیو حجم دے کرے پا دیو وطن کی بلا خلق دی ادھا اسا فوری پا کسو دیو وطن کی نام زلوا حج لامزا میں ولی دا پیسی پلنگر کی ورگا وکانا پا خبر پوشوی او بیاو آیا کہ حج دی من بدر نا خوادی خواشی من دیر اہم شیر گورے پر از خیر دی کہ حج نا پادی شو دا من دنا خوادی خوانشی خوا من دام پکی کل کرا پمند کی دریاب دے او دریاب کچھ کن دے دا اللہ احسان لے اٹو دی خبر حربی ختم شوی اس حد سوی حج کئی خوکو خواہی و زمانہ تیر شیر دی خلقو حج نن دی کری و امنا او زید امن دی بل دی قرآن من دخلو کان آمنا امن دی دا قیامت تا عذاب نا خوچ دیتا دا دنیا پر آسان امن دی کن دی ابو حریب پر او دنیا پر آسان امن دی
کوي سړي غلطي وکړله غلا وکړه داکه وکړه او راغی حرم ته ورسېد غلط بوته نه امن او د سیریات عبد الله بن عباس خوراک منور کو سکل ونه کو لا یطعم ولا یسقى خوذر وسنه کو بایکاس دو په خوله پته شرم انت وهب نقایم او شوافی مالکیان حنابل وی ان الحرم لا یعیز عاصی ولا فارم بدمی حرم چکم دے نفرا ورکولیشی گنانگار لگا نسو چی قتلو کلی والتو تختی چکل حدیث وائی خیری بخاری وائی که خیری باب العلم کی بوائی باب الحج کی بوائی یو سلے دے اغلقی پوج لیگی دے مدینی منورین روان دے بیت المکی تزی یو صحابی اترا پورتکی دا کار مکہ وا کله چې فتح مکه وشولا پیغمبر خدا په سبب باندې ورته وې دا حرم دا چل دی او دا چل دی اته به څنګه نک پلان کوي باندې کو هغه پریرا ستا خبري پاد شي دی هغه زما خبر نه پاد ستا خبر دا غیر فکر دي شي بار تر دین معلوم وشولا چې ګوردا سی وکړي نو لیکن صحابي وې نه بکی او البته الف جرم وکړو فاعتدوا عليهم بمثل ما اعتدى عليكم دا اختلافات دی نتوانی دا محمد وی دا استوفا پی نمتجی قصاصا مطلقا اگر قصاص دا اطراف قصاص دا من خبر کوا او احنا بین قصاصا و نحدود اس بوطنوی حیوانات تو بمسنو اس بوطنوی حدیث کی رازی چه آل تسارانه شیعی گرو چیره چه تلوی لانی ملس ای بنو چه تای چه پورتا شو زبا کیرم دا بهم نکی مرغی بنو علی هر شیعی دوازن نکی حتی چکی میونی لی ابانه کٹکے کمی ونی چی تا کرلی کٹکاوا کمی ونی چی اللہ پیدا کردی او دا جنس دا حقین دا زنگلی لی اغیر دا بغا کرنکی پا دیک اختلاف پی جکر چیئے سراولا شیو کنا ابو یسو کوئی سراوا ابو حانی پو این نبس سارے پا خپلا خود جو خودی دے خود تب ہوتا لے البت که وچ شو مات شو بیکارشن بی استعمال لوا دا بحث لی واتخذو مقام ابراہیم صلی ونسائی زرزر دا ابراہیم کم لکچی ابراہیم علیہ السلام ولارو سنگ ولارو سوکوشی بیت اللہ عباد کو آواز کئی پکانی ورد خلقو ایوہ الناس وللہ الناس حج البیت من استا التا کانا سوکوشی شکل عبادی کو ولا دا دیوار غجت شکن اس باقی پر چوتی دیلشی کانا ورد کئی خود انا کانا تلی پر ولار دا بادی پتی سوک پکی نوری خبر کئی کانا لیچی پر ریمانی اغا حدیث اسماعیل اسلام بی بی لمبولے دے او اخفیر اللہ راس انزلی دی اغیطا ہوئی سکوی دا دا حج تول مقامات شو او امر دے استحباب دے گولے مستحب دا دا شعل تبوک وکا دو رکاتا سلاکی توافق من احنا پس کہلے شی من دا ہم پا کشت دے نو دا کوئی خبری خوا سکوی مقام دے رئیب حرم تولی سکوی مواقب دا حج تولی وعهدنا الى ابراهيم واسماعيل من وعدكر ود ابراهيم واسماعيل عليهم السلام سرا دسشي مسره کړو ان طهرا بيت زما کور په پاک ساتي دلته بخراه ويسفاه ورفا خوشبو کوا چوي پاکي کوي ګندګي دې لري کوي اسو کوي پاکي کوي اخلاص پکې و کوي دام پکې اس پادشاہ دلتیوی دوار توائی او پا حج کی ولوی ورطویلی اطوحر بیتی لطائفین یو تا یو الاخر ابراہیم علیہ السلام تا ایتا دوارا منس کی منافات نشتی اغتا دی ہمویلی او دا دی ہمویلی شن لطائفین لپار دا چھوڑی دن سوک چھوڑی تواب قیلاری لپار والعاکفین سوک چھل تنسیدن کی بھی مقیم یا تواب کون کی مجاور ورکیسل ورکوکون کی سجد تفسیر ابن کثیر پر سورہ حج کی لکل کری او تفسیر پر زیمن ملقات لکی ملا لقاری نو یو نکتی لکی یا نکتی دا دی اول اخو لکی چه تواب بیت اللہ مخصوص مسئلہ دا بل زیبا توافن نکی توافو دا بیت اللہ مخصوص مسئلہ دا بل زیبا توافن نکی دا یو شو تواب فرضا دا بل زیبا مطلب بانی پول سی جمعاتون نا بچاتے رہے توابونے کے وے نا قبول نا بچاتے رہے توابونے کے نا انتویل پا گیدان نکا لیت توائی دیا چھے لکشی و منجورتو بکن لے کے
قبرون جو ہے نکے والعاقبین التبکے جمعاتو اور رکو سجدی با التکے یا آگے طرف تبکے مولا علی قاری ہوئی دا انسان تے طرف دارے چی ما چا ترمین و محبت تے چی ما اسر ملاقات تکڑے دا چا قدر زمان کسی نکے دے چی ملاقات تکڑے رضی اللہ خلق حج دادی اس اللہ تا ملاقات کری چونکہ اللہ خلاص نیچ دارت دارت ملاقات کو کرنے نیچ مدر بیت اللہ ملاقات دیس شو لکھا دا اللہ او بیا جو دیس شو ملاقات کی نمیچی لیکن لاس مولا خوال کرے غاری مولا ور کرے نو حجر اسوات چی خوال کرے کنا نو حدیث کی راجی بھی دا اللہ خیلاس ہون دے دے خان گویا کہ خیلاس دے بیا وی دے کور نماز سو خوالے تیزدل اسرہ وردے شکرانم قرآن آسر خوردہ خوال کرے التفقی زمزم او بس کم وای کد اللہ دا کورن ما او بس کدا تیجی پا گدن نکا دا پاکی خبری اخری تکی انسان دا سی پی فرط کم دوری دا دا پاکی من دخوا تواب ولی دا بیت اللہ مخصوص مسئلہ دا بل لیکن بخاری کی دا حدیث دری سلوز دیو عبداللہ حضرت عمر فاروق حجر صوت پلی اپا دا وقتی خلق دیر مشرکانو کاری دیو کولا والنغوئی والله اني لاعلم انك حجر فالله من قسمي كان خطا شيئا ما لا تنفع ولا تضر نفع دون تاوان نبيان يقبلوا ولولا اني رايت رسولا يقبلك ما قبلتك خغني اقول كده ما ولا يعني مطلب سمعي مساليدي ودي بقيلشتني تكشوا دخلت ولا فهمت ندام طقي قول نو خلق وی انا کان اخوال اول دی نو در قبر کان اخوال اول شو سامی شو میخا دا خو جماعت که دا حاصل دا جماعت کان اخوال انتا خدای تا قبر کان اخوال تواب ثابت شو نو خبر تاس مای دا خو دا جماعت نچاو نا تو دی غلاف ثابت شو مای غلاف بیت اللہ بانی پر خود جماعت غلاف آچاو کنان اوز دا غلی نمانی او اخوالی خوال کن کنو غلی نمان دا چند او چکمال بروس و زفر تاگیر و اس قال ابراہیم رب جل حاضر اگر یو کوم دی ابراهیم سره اے زما ربو درته ودا کله دا امر چې کله امام بخاری ګوري دې وخت کې بعد او فتح ابن کثیر ګوري حدیث نو مليادي په یو وخت حضرت ابراهیم علیه السلام اصل کو د کم دې دی د بابل د عراق دا سره اوران اصل وطن یې په مصر لاړ شو مصر لاړ شو شام فلسطین ته ورسو اباد شو فلا رکی دھوم و آدم و قلت حضرت حاجرہ حاجرہ اصل کی دا حضرت ساری وین دشوا اولی کن خاون تے ورکرا دا خوشو نا دا ساری بچی نشتی دا حضرت حاجرہ بچی خوشو اسماعیل فمنس کی خطر دا اختلافات ہوا اللہ حکم متوسو چی دا خپل دا یو بچی او دا خطر دی لا سے بیت اللہ دے دا بوسا سرائر بیت اللہ دا ازمکا چی دا خوشی میرہ دا حس پکی نشتی خوا خوشی میرہ دا او دغا یکی یو ونا ولا کم دیکی زمزم دیکنا دقا دیکی ونا ولا حدیقا دا اخبر خضا و دا اخبر زوی التکی خوضا و مرسوم آشوم دی پس اینا کی چرتا پیرا دی بخوری لگی شنی بلی و سرا لگی شنی کجوری و سرا دا کجوری بخوری او دا و بوسی او زه ابراهیم سلام روان شد دسی جیو سپدی مشرق کرد روان شد بی بی ورداوات که ما چاہتا پرید ابراهیم ما چاہتا پرید ابراهیم ما چاہتا پرید ابراهیم فدرین ظلمانی اللہ در تیری ازا او کنا ازا اللہ من نزا ایک ازاوس دیخوا غر دی جبل ابی قبیس ورطاو یا غیت اوخو تو دعا کری ربنا ان اسکنتو من زویتی بوادن غیر زیز ارحن ان دبیت کل محر یا اللہ محصب بازی دو چی پری خوال پدسی مائر کی اندین پار چی منتو نکر یو خیم السلام نو خوراک نو سکل انتظام مکو کنو دا هر دن خوراک نو سکل ورک نوش دا ماشوم انتناس ده خوراک خیلی دا خبالی مور دا خیلی نا موری چه تکجوری خوری او موری بس کی ال تا او بخلاس شو نیچه او بخلاس شو نو سینه که با تای پای رکمی نو پیدا شی دا مور را بور کسو لسی گردما چه تا او ببا شر تایی کنو نزدی هم دی رکی چه اونو صفا صفا تو دی خوب ورسه خوشتی نا بیت اللہ تربتن گوری زیتن گوری زیتن گوری زیتن گوری چون دیده که وفات دی بیارشی دیشی خواب مروه دا مروه تو خیلی وزی اللہ را وراغا اس ورشو پا ونزل چی ختمی گنی جیبی سلام ورطا آوازو که آوازو
دلته سابې واره شوې دی که نه منډې وهي نه ځان ته به چپ شه که نه سو چپ شه نه چپ سلارې که سلارې خو غایې که څوک یو سلارې چې راغلم حضرت جبریل څوک یې خپۍ وه لکه نه څوک یې وزرې وه دغه نه اوبه راوچوي دا ولکه دا ډېره غونډه ولې دا اوبه چېرته ونه پوهېږي دا خو به خلاص شي نو اوبه یې راغونډې پیغمبر فرمایي الله دې د ابراهیم اسماعیل اسلام په مور رحم کړي راغونډې کړي ولا به پوهېدو کې وه کان عین معین وراغونډ شو چې نه شو کوهې شو بیا دلته به راستو ولا مشکل به کل سوې کو لا اوس مې ته معلومات نشتي پوره تفصیلات څه زمانه پس د جورهم خاندان نه د یمن نه څوک روان دي په دغې لارې په دې چې کوی دلته مارغرې نه پاس هغه دا مارغه په اوبو پسې ګرځي دغه د اوبو پسې کې دلته اوبه کم څه نه دي نو خو نه لري دا تحقیقات او خزانات د اوبو دي راغلو ته موږ دلته اوسېږو اوسېږه خو د اوبو به زما یې ښه اوسېږه او بس کوي اوبه ملکیت به زما یې ښه دا پکې بدل شو ټینګه اوبه دې ستا دي ته به اوسېږي ماشوم لوی شو ماشوم لوی شو ځوان شو مور یې وفات شو خاشي دا هغې نه پس دې خلکو ولې لور ورکړه چې لور یې ورکړه ابراهیم علیه السلام به کله کله راتلو کال کې هر څه چې بله تلو بل الله تعالی که ګوري زما بچي وه ښځه څنګه شو چې راغلو نو زوی نشي دی او نګورې شته سلام کلام به شوي بیا ورته وي څنګه ژوند دی وي ژوند خو ډېر ته تکلیف دی نور څه نشتې همدغه ښکار ماري او دغه شته اوبه یي نور څه خو نشتې ابراهیم سندار شو اسماعیل سم جرار کوټ کې وګتل سنخي مخې د خپل اسي ولې دی یسو خو راغلی نو یو بوډا راغلی او دغه شیشه کړو سیوی وی د کور دروازو درشل دی بدلې کا د کور دروازو درشل دی بدلې کا لازم نه پلار او ستنه خپل شی دی بس د کور ته ځه خبر خلاص شو طلاق شو بیا بلو بیا ابراهیم هم چې تر اوسه ما نه پست راغله دی نو بس کتلی اخره د سړي مشکري دی او تیر راځه ولکه سکل دره نه جون سم دی خو فن دی او بس کو وخه خو ته اوس حاجی ابراهیم ز دعا کې دی الله پدې دې کلو کې پدې وو کې او پدې وو کې د برکت واچو فرمایي نو سم چې په یو کلی کې دا یواز ویرو سمې نه ته تکلی خو دې ته تکلیف نه ده ولکه دې ته ځای دی ابراهیم ز دعا درېم د بیا ته تلاره دې اوس آبادی کړی اسماعیل ما ته الله ویل ته باندې وکړه ته برسره مدد کوي او نو بس آبادی شروع شو او بیت الله شروع شو کانی بر اولاد حضرت اسماعیل آبادی وکړه ابراهیم علیه السلام دا د هغې ځاناشت دي اوس دلته کله جوړ دی کله جوړ دی کله جوړ دی نه اجعل هذا بلدا آمنا وګرځوه دا کله چې موجود دی آمنا بی خطره او یا وګرځوه دا هذا دازمکا دازمکا بلد الامن کلی هم تجور که و آمنا دوار سی پتر هم تی کلی جور که هم ربنا این اسکنتو من دیواج غیر جنه اینجا بیلی کلی محار اجل حاضر بلد آمنا او آمین چی خلق الامن رکی دلتا آمین دا مطلب نلی خلق الامن رکی آمین مانی پخپلا پخ آمن ملی وارزقا لهم خوراکو کباشن نگنم من السمارات میوی من آمن باللہ چا چا ایمان روڑی پا اللہ باندی والیوم الاخر پورا سے وستائی قال دیلی اللہ ومن کفر سکچ کافر شو اغلی مورکوم خوا دا اغدا خیال لی چی دا ابراہیم علیہ السلام چی دا خوراکو سکلو مسئلہ او دا مشارعی مسئلہ دا دین دور ایو شیرے دا خو کافر لی نور کنی زکی او من سیویلی من آمن کی خود نا اللہ وینا ومن کفر پا کم ملیش دا دنیا خبر دی ایلی دا غال نشیده فا امتی و خلیل فیدا بور کم اللہ کا زمان سم اصطرهو بیاد مجبورکم الى عذاب النار مجبور کول خصوص نکی فا دنیا کی اللہ پاک سوک مجبور کردی فا کل مجبور بشی یعنی عذاب براشی زکر چی مجبور شی خصوص پا عذاب نہیں کتے ایمان و یزدی وبئس المصير ما كار دوا پسې زه دي و اجر په ابراهيم القواعد هغه تیم یاد کا چې چې ټول ابراهيم اصلا بنیاد ونه نه بیت الله و اسماعیل
دلته وی و اذ رفع پکارو و اذ رفع دکه چې کار خو بخاری دی کنه و اذ یرفع اوسی چوتی یا به آینده چوتی بیا مسله مخکې یو ځل ما کړی وو تاسو پورې هغه مسله داده چې کومه خبره ډېره خوږه وي یا ډېره ترخه وي نو د هغې نه تعبیر کېدی شي په مضارع باندې چې تازه یې کړو اوس ورته ګوره نقص ذهن ته راوله اوس کار کوي ته ورته ګوره دوه تنه په خوشي ویره ګیان دي او جومات جوړوي او قاعدې قاعدې جمع ده قواعد بنیاد ته وایي د بنیادونه ورته ټول مجازن یعنې په بنیادونه ابادۍ کولې قواعد د قاعدې جمع ده قاعده بنیاد ته ویلی شي نو دلته دا اوس اگر د په عربی کې سره مشتق دی خو موږ د جامد په شان دوه واسطه موصوف ته مزي درکو د صفت کار کې صفت یې باندې وشه اده چته ولې معنا مجازي ابادی پہ کول او اسماعیل کولا دا مېرې چې دوه طرف اسماعیل کولا بل غاړه کا ابراهیم دا عربی په لاس ورو دا کی کوي دی روایت نه سره لیکن روایت ده چې دوه طرف نه ابادی نه ابادی صرف هغه کولا دوه لکان ورکول پدې دې کې بیا بحث ته ځای بیت الله مکی آباد کلوات نکتاسو 215 صفحه د بخاری رواه ولا او د مورخین حوالی فروق دا لست لی بات شوی لیکن کدی ابن کثیر خبره کې او دا رواه دا یو غلا بات شوی دی مکی آباد ولا او ان اول بیت مزاری ناکر دی دا غوی دا مطلب دی ان اول بیت للعباد دی ان دا مطلب دی چې بخا آبادی نوی بخا آبادی وی خدا عبادت دے دا حدیث نوی او دیکھ عبادی دی او دا تدری سلو پیمس پینزیش در شمکالو تا وقت عبادی شولا رینو مخ کی دا بحث نکو رہتا دری سلو پانو پینز پانو پر دی مسئلہ بان شروع کا او دا پرکو آیا وقت تکلف دا حدیل امم اگر چی کئی کانی مسئلہ کول لگینا غشیل رشن دا پاکی بحث کئی او دې معنی غټ بحث دی ماران دی خو ماران دی پکې دا پکې راځه او دلته چې سورې د غلولي آل عمران دلته نه بل کوي په 383 باندې قام رجل علي فقال تحدثني البيت هو اول بيت قال لا ولكن اول بيت وزاته البركه مقام ابراهيم والنخل كان امنا او وقد ذكرنا ذلك مستقبلا في اول سوره البقره 177 اغنان عاده ف 383 في تفسير مبين اول ابادي دارا مال العبادات مكي ابادي بیا بياش نقل كون بس في التاريخ كي جمع ثابت تي دي ابراهيم عليه السلام ابادي ثابت نا و في التاريخ كي جمع ثابت تي ندا قريش مكي ابادي ثابت نا فكم مخي چه پیغمبر خدا سلم دا 535 فو عمر كي 35 او بیا موږ ثابت کړل چې کوم وخت کې عبد الله بن زبیر اباده کړی دا ورانه شوی بیا اباده کړی درې شو بیا دا یو څوک حجاج اباده کړی څوک یې نه حجاج په اصلاح پیدا ورانه او ولا ولا شي اصلاحات شي او ربنا تقبل منا اذن رواتي زمنا قبول کی ربنا چونکی انشاء لکنه او دا حال دی او انشاء په حال نو یقولان ربنا او بیا ابن کثیر روارا دا وهیب الورد خبر کوم یو خسر ہے دی پا دی پوشوی تسوائی دی خلقو تو بورا پا خوشی محرہ کے درک آسان آرام دی او بازی کرے او بیا و یا اللہ قبلے کا نہیں قبلے ربنا تقبل مینا زمان دوستاز ہوشان برشان حالا دی کنا دنسی جمعات می رخ کرده دی و پلانکی می رخ کرده دی و دامی کرده دی و دامی کرده دی اخپل خبری نو سم یبکی وعید الورد انو قرى سم یبکی یقودی اخری رحمانی صرف و قوار بیت الرحمانی و انت مشفقون اللہ يتقبل بکا دا اللہ دا کول عبادی تلتیو یریگا چی قبلی کنا قبلی ذکر ربنا تقبل منا دا پاکی مسئلہ شلا چی کم کار دیو کرو گڑیل اٹ کار دیو کرو نو هم دا موائی چی مغرز چل شوی دی خوا سم خلقو پلگا لوگو شین مالی خوش آلی گنا دا یو حدیث تی دا عبداللہ ابن عمر او دا ابن دا بی بردہ ابو بردہ عبداللہ سے بتاو استا پلار او زمان پلار سوی سوی و عمر ویلی چی زمین دا نیکی دی کنا دا پی عمر خلال پاس دا سر پسر خلاص چی نیکی او بادا اینو زبا خوش آلی
او هغه کله کې الله پاک دې اوس په زمانه کې موسی او پیوی چې په خبره کې موږ خلک مسلمان کړی دي او حاجی مګری دي نو موږ یې کړی دي او پلان یې ته دا ټول خبره ختمه یې یره یې زما په خیاله ابو بردا او تو عبد الله د ستاب تر زما ته نو خیالو کنه هغه ټی خبره کړی دوره نه کوي چې او خبره مې چې ما جهادونه کړی ما ایران په تاکړې دي ما شام په تاکړې دي ما مصر په تاکړې دي ما پلانکې په تاکړې دي ازوره کله دې حجونه ایس نشته دي بس الله په اسوارم الله نه غواړم مستقشه لدا پکې انك انت السميع ذکر تا اوریدونکې او تو قبلونکې طالبان مليان خبره کومه تاسو وایې کنه دا انتا السمی دا سده پده السمی پوله انتا بانشو مفتا خوش معرفه یو معرف بلاوی دا سمی پده پوله بانشو عالیم پده پوله بانشو او ربن که فقط اللہ دے او عالیم فقط اللہ دے دا قسم علم دا اچھانشتو ربنا وجعلنا مسلمین لکا یا اللہ متابدار کا مسلمان خو مخیری خو اضافہ زیادت تابدارم کا مخلصم کا زیادتم کا وامن ذو الاولى ورسل امه و جماعات مسلمه لك تابعدار ستاره پر تخصیص ذوری اولی کی لك سری عادت دالت به حق بالشفقه لك قو انفسكم اهلكم بل ده پیغمبران د چینی چې دی خشی میدان به خشی نو اولاد الانبیاء و بالسلام سلام كل الناس نه اهتمام پدی او تخصیص یو ګل بعضو د تمالی من ذو امام حسن مظالم نفسی بعض ذکی خوی بازی اولانا الظالمین نمک کرو لکشی سوال دی قبول دی خو ظالم لینا ورکوما و ارنا اخیم تا مناسکنا افعال دا حج مناسک دا منسکنا نسک عبادت شریلشی و تب علینا قبول توبیر من یوکا او توبه بدلیگی دا تایویر بلا سرا دا چا توبه دا کنانوی او دا چا توبه دا مکروحات روی دا چا پاکی نور سی رفت درجات تا پاروی انك انت التواب والتوقم كي مرمان تي ربنا اعظم ربا وبا اسمه ملقى طريقه رسولا منهم جو رسول چه اغدا دوی نبی تد دوی خیلی ولقى وليكون اشفق عليهم خبان باری درس دیر مئن پده ويكون عزم ایدی بدرانیجی باغا اشرف بشی سوال بیخ قبلی حدیث پیش کری امام احمد شرح السنة لعرباس خبرو متاسو پا اول حالت قلمانه د ابراهيم عليه السلام سوتي ما د ابراهيم سلام دعا دا دعا او تخصيص له ولې کومه اجازه د عيسى عليه السلام دعا د اسماعيل سره مشته دي چونکی پلار عزت مند نه زکای او بشارت د عيسى عليه السلام بعد اسم محمد او زما د مور خوب دي زي چې وزير ولا مانو انت خوب دي له زما د نمود غار او ته تمام مشرق مغرب روخانه کړو دا د اصحاب يتلو عليهم اياتك شلولی پر خلق مانی آیاتنا ستا احکام ستا ویعلم کتاب کتاب ورتخی فالفاظه معلوم بی ایو فیما الفاظه دا لفظ بدا سی بیخا او ادا بیدا سی کیخا او حقیقت تا دید دا دیخا او پتی پتی غبر پکی دا دیخا بی ایو فیما الفاظه وویلهم کیف تو ادائی ویوقفهم على حقائقه و اسراره مطلب اسی پیغمبر ولے گا چی کتاب و سرہوی دتیرون غلق روباسی رنع دا علم تا والحکمتا و خیارتو حکمت سے عرش پخپل سے یا آغاز لزننا خیر دنیا لرکی یا فقہ پی الدین فقاحت پی الدین یا احادیث یا مبائن دا کتاب و سنت دا تول پر کنن نکیش ابن کثیر بری وقتی شی مراد الفقہ پی الدین دا مالک نشورو کئی او دقه سوای چې مراتب الفقاهات په دین د دین مهارت اته په ترجمه کې کومې داتې مطرح دي ربنا وبصره الى اخره يعني السنه قال الحسن وقتاده ومقاتل بن حيان وهو مالك وغير مقيل فهو في الدين ولا منافاه يوشي بمراد خیر ورد کتاب او خیر ورد حکمت و یزکیهم دا گناہن نیپا گئی کلب و یزکیهم مخکرا دی کلب و رسطو دلتا رسطو شو لاول بدا کروشی رسطو پتس کی رشی و سلی پاکی دا شرکننا دا شکننا دا گناہن
لاولو پاکی لاولو خستکری دابروس پخدیشی انک انت لازیتو ضروری خواهن ده حکمت ومی یرغبو استفام ده خو انکار ده سوک نفرت کئی انہی ایس سوک نکئی لا احد بیرغبو ایس سوک نکئی ظاہر کی انکار اسے بات دے جس سوک نفرت کئی حس سوک نکئی الا من سپہ نفسہو مگر حقا سوچ سادہی پزان دے خپل زان لقم قلبی سپاہت سو کوئی لازمی باب دے نکل آدمی ساہی سپہا کم عقل لے پی نفسی پا خپل زان کی دا نفسہو جدے سپہا نفسہو دا بسشی منصوب بشی پا نزعی لخافز سپہا پی نفسی اکلے متعدشی الا من سپہا نفسہو الا من جہل نفسہو جی خپل زان نا خبر نہیں صفات سوق لازمي وسوق متعدي ولقد اصطفيناه قسم بيت مغلقه في الدنيا كي پیغمبر کہ وہ ان فی الاخر الصالحین او اخرت کے لیے صالحان نو جو صالح ہیں خدا قابل نہیں کہ وہ دنیا کے لیے غلط ہے اخرت کے لیے صالح ہیں پتہ سے بولے کہ صالح تو المشهود لهم بالثبات الاستقامه والخير والصلاح وسالك الصلاح دي بيلي ياخو پیغمبر دی او رسول دی او العظم نتاو دی لسلاح دی والسلاح الجامع لکمالات الاخروية ولا مخل انسان غير السفی سوا او انسان چه سفی نئی لانا دفارا بل مخصری در دنیا و داخلت خیر او بار بار ودا خبر کرو بیا برا دی بیا برا دی چان کیا پیغمبر صالح علیکا صالح خلان لمرفس دی ما صالح دی کلی مشکک دی منطق و سلوائی خواه اللهم موجود دی او زوت او استاو هم موجود دی او الله پاک ولې فرق دی کنه یو شم په دې بلم په دې خو کوی فرق نه صلاحیت له پیغمبران یو قسم وی او د عام خلقو بل قسم دا بنوای چې له دې صالح شه دا و چې څنګه بلا پاک یو څه اس قال هو ابو اسلم ورته مخه وکړي چې الله دې اسلم تابع شه اسلمت تابع یما لکه تعالی ولکه فریخونو لرب العالمین وزل مظهرو فلا فلید مظهرو ولی تاگیم لکه تم ربیه تو دم ربی خبره بلا سوگو جو ایما او تکڑی سوگو یہ تفصیل دے اللہ پر دادو پسینہ کے دلائل دا ترخید کیے خوضل نداش دا مطلب ندے ولائل جو ہم حقاتی چی اسلام روا را کچھ انبیاء کو مکی دا کفر رماسو قبل نبوتی فاتحال دانش دے وصا بها ابراہیم وصف بني ابراهيم اسلام زامن خپل تا او يعقوب وصيت ترجمه کوي التقدم الى الغير لپاره في صلاح و قربا وان ذکرل دي بلتا يو فعل چې پاکي صلاح وي پاکي نزدېکت الله تعالی برابر خبر ده چې حالت قریب الموت ني هغه تم وصف کوي اکه قریب الموت تمنو او تقدم تو اینا سروی تو پدلات سروی خبرو تو مخاوق اگر تو شاین سبا سر قریب الوفات تے او دے خبر کی نوے دے توسیت ویلش نور التقدم الغیر دے پیعلن وقور پی صلاح وقربتن قربتن سو انکانا حال پر ازار گئی تزار تو پدلی آتر اللہ وسیت وقرو یوسیکم اللہ بلدن ووصا بها دا بنائے چا اخو ای اون پی ترجمہ را نور وسیت قلوات کی التقدم الغیر دے پیعلن پی صلاح وقربتن سواء كان حال الحزار او غير حزار الحزار يدني ارسل شيء وران دي غير خبر داد كلمة يا دام اللب ابراهيم عليه السلام بچو خلق وياقوبو دي ما توبشي تو ابراهيم ماني وياقوبو ما نكره وياقوبو نسير يا بني يا بچو او سيط سره وس جملة واقش لمقولة اول نو فقالت لي وانت خو جمله واقعي خو شي قال ني الكوبيان واقع كيريشي تقدر هو ما تقول او بطلع يجي واقع اذا انت بقى رواسني قال يا بني يا انت بقى رواسي كوبيان تاجد ايش ان الله اصطفى لكم الدين بشك الله ولك اصطفى الدين الاسلام فلا تموتن ممري الا وانتم مسلمون مگر بلا سے ٹیم کی چتا سو مسلمان ہیں اعتراض تو جواب کو ممرئی تو یو ٹیم کی مگر پہین اسلام دامر اختیاری شیر اسلام
چې نن را وینا خو دې دا کار وکړه چې صاحب اختیار کړي مکه وخت ته مرخدا الله تعالی ته نزل نه بس نه شي ممر اصل کې ظاهر کې نه پیدا مرده په وقت کې لا تكونن على حالنا فبل حال مکه إلا وعلى حال الإسلامي نجي مرد رازين مسلمان بمرشي نظاهر كوي موكي يا فغير الإسلام ممرا وقت مكي يا مفنى ظاهر نظرا ومراد نصر مكي يا نجي مرد رازين مخبر مسلمان بمرشي بيا اعتراضو كي بكثير أهلك الزبا نكي يا ببل حالك خو تقدير خود معلوم لك تقدير برا مكي شي بيا بسكت حدیث کی رالی او سرائی آغا جو مسلمان ہے مسلمان ہے مسلمان ہے مسلمان نا کہا تقدیر آمکی جو لاشی بطر لاشی بیو سے پوشن ابن کثیر جواب کئی یہ عادت دا اللہ دا سنا رہے یہ سرائی وطول مر مسلمان مسلمانی چی قریب الوفاشی کو کر کئی نا دا خبر رایت دے پا حالتو میں خام مخاب اسلام رازی اچھے وہی پر یہ حدیث کی رازی سرائی خیلی اگر خیلی مائی بولی ناس کرے خلق و تخخ کاری خواہ دیکھیں زمان مقصد دے خواہ ان المرحی موت غالب اللہ ما کر علی رسول اللہ محمد علی وقت اجر اللہ سبحانہو والکریم آدھر من قصر خیر وفق لہو اسرائی ونوازالی سبطا لے وازا لا یعائل اسم سرائی عمل کے عمل جناتیون حتی جدو دفوت کی سانگ دیو دغل ملیشوی دغل بار جلع سنا یا یو سانگ کتاب درمکش عمل کری اصل عمل کی عمل جہنم حتى لو داغ مزگبا کتاب رمکی ان مقجاہ کی بعد روایت ہے الحدیث لے عمل جہن جنتی کی مایت الناس و امن النار کی مایت الناس فقط قال زمان پا خبر نہیں پوشی یا اصلہ دے خسرے دے خسرے دے بید آتی دے او خالق ہوئی خسرے دے بید آتی دے خسرے دے خلق تو بلا فکر کر نیچے قریب الوفاشی نگا دے